چکل من الله ته ودریګو او پنځوس زره کاله ورځي او لغړ توغړ ولاړ یو او هیڅ را سره نه یي صرف منګ یو زمنګ اعمالی نو دا خلق بډیر تنشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نو یره وی چاته وایو چې الله ته سپارشو کی چې حساب کتاب شروع کی خنو اتفاق په بچا باندې راشي په آدم علیه السلام باندې وی آدم علیه السلام ته وایو ولی ځکه چې آدم علیه السلام د انسانانو پلار دی او الله په خپلو لاسونو پیدا کړی دی دې چې زو آدم علیه السلام ته وایو دوی بلاړ شي آدم علیه السلام ته به ووایي یا آدم ای آدم ته الله په خپلو لاسونو پیدا کړی ته د انسانانو پلار یې اما ترا ما نحنو فی ته نه ګورې دا په کومه سخته کې ستا دا بچي ولاړ دي الله ته ووایه چې حساب کتاب شروع کړي خلک تنګ شوي دي نو هغه به څه وایي نفسي نفسي زما سره د خپل ځان غم دی الله اکبر تاسو لاړ شئ په چا پسې تاسو لاړ شئ په ابراهیم علیه السلام په نوح علیه السلام پسې دا د الله ولنی پیغمبر دی ځمکې ته لیږلی شوی دی خلک به راشي په نوح علیه السلام پسې نوح علیه السلام به وایي نفسي نفسي زما سره د خپل ځان غم دی تاسو لاړ شئ په ابراهیم علیه السلام پسې دا د الله خاص ملګری دی الله وایي واتخذ الله ابراهیم خلیلا ابراهيم ده الله خاص ملګری دی خلق به ابراهيم عليه السلام ته وي ابراهيم ته ده الله خاص ملګری په موږ باندې سخت ډیره شوی ده کته الله ته وي چې حساب وکي زمون سره هغه به وتی زما سره د خپل ځان غم دی په موسی عليه السلام پسې لاړ شي د ده سره الله ډایرکټ خبرې کړې دي وکلم الله موسی تکلیما الله په قران کې ما د موسی علیه السلام سره خبرې کړې دي خلک وایي اے موسی تاسو خو الله خبرې کړې الله ته وایي چې سپارشو کا چې زمونږ د لپاره د حساب کتاب شروع کی موسی علیه السلام وایي نفسي نفسي زما سره د خپل ځان غم دی د چا سره د طاقت دی چې الله سره خبرې وکړي یو حدیث کې راځي وایي د پیغمبران به وایي چې موږ د الله سره خبرې نشو کولی نن زمونږ رب دومره غضب کې دی چې مخکې چېرته دومره غضب کې نه و من نشوي له الله تا تاسو لړ شي په عيسى عليه السلام پسې عيسى عليه السلام الله بغیر پلار نه پیدا کړی دی هغه ته خبر وکړي خلک بلړ شي عيسى عليه السلام ته وایي اے عيسى موږ باندې سخت ډیره شوې ده د خپل رب ته وایي چې د حساب کتاب شروع کی هغه به ورته وایي نفسي نفسي زما سره د خپل ځان غم دی تاسو لړ شي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ګوره په هغه ورځ د دې اوچتو پیغمبرانو د الله سره د خبرو طاقت نشتی الله په سورة النبا کې سوی یوم یقوم الروح والملائکة صفا الله وی په هغه ورځ به جبریل علیه السلام هم ولاړ وي په عرض محشر باندې ملائک به هم ولاړ وي ټولو به صفونه جوړ کړي لا یتکلمون الله وی چا کې به طاقت نه وي چې ما سره خبرې وکړي الله اکبر عیسی علیه السلام به وایي لاړ شي په پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم پسې دا د الله آخرنی پیغمبر دی دا د اولنو د آخرنو سردار دی د ده دپاره الله راتلونکي او تیر شوي خطاګانې ټولې معاف کړي دي ده ته ووایي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا خلک ما پسې راشي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته وایي زه به ووایم الله ته بیا به په اوږده سجده باندې پرېوځي په اوږده سجده باندې د الله حمدونه ثناګانې حمدونه ثناګانې بیا به ورته الله وایي یا محمد ای محمده صلی الله علیه وسلم ارفع راسک سر اوچت کا چې څه غواړې موږ به یې دله درکو او د چا چې سفارش کوي موږ به یې قبول کړو څه وایې یا الله وایي حساب شروع کا دا خلک تنګ شوي دي هغه به ډېر ناشنا وښي بیا الله وایي وجاء ربك والملك صفا صفا باغ ورځ به ستا رب په خپل حساب کتاب نه راځي دا نه دی چې حساب کتاب الله په ملائکو باندې کوي دا نه دی چې الله حساب کتاب په بل چا باندې پیغمبرانو باندې کوي نه نه حساب کتاب له الله سبحانه وتعالی په خپل راځي ذکر الله وایي وأشرقت الأرض بنور ربها الله يباغ ورز بدا زمك رناشي دا الله برنا سرا دا الله بنور سرا بدا هر سوو پلقي الله براش
حساب کتاب به شروع شي، حدیث کې راځي وي هر انسان ته به د هغه او د هغه د پلار په نوم آواز کیږي، هر انسان ته به آواز کیږي. وإذا الوحوش حشرت، سورة التكوير کې دي الله به څاروي مره جمع کړي په هغه ورځ. یو حدیث کې راځي یو روایت کې وي دا څاروي او زناور به شاته ولاړي، دا سرونه به داسې اوچتۍ لګوي او یو بل ته به ویره وي نن په انسانانو او پیریانو باندې ډېره سخته ورځ ده، نن خو د دوی سره حساب کتاب دی. ها دا زناور به دا وایي، دا څاروي به دا وایي، هر انسان ته به آواز کیږي. او حدیث کې راځي چې کله آواز وشي، آواز کېدو ولي، نو هر یو به داسې بره ګوري که څه زما نمبر دی، او آواز به داسې کیږي زه تاته دا وایم کلک زما دا خبره زړه ته کوزه که، بالکل به د دې سره ستا ژوند بدل شي، غونه په انسان باندې ځیګ شي، غونه په انسان باندې ځیګ شي، دا ویښته د بدن ودرېږي چې کله دا آواز وشي ستا په باره کې او زما په باره کې، فلان ابن فلان پلانی د پلانی زوی، یستعد للوقوف بین یدی الله، ځان دې تیار کړي الله وایي چې د ده نمبر دی مخکې دې راشي. چې کله زما او ستا په باره کې داسې وویلی شي چې پلانی د پلانی زوی را دي شي الله وایي د ده نمبر دی، نو کب مخ باندې به موږ الله ته ودرېږو او کومه خبره به الله ته کوو او څه به الله ته په سپۍ کې بیانو. او چې الله حدیث کې راځي ما منكم من احد الا ويكلمه ربه، پتاسو کې داسې څوک نشته چې د قیامت پر ورځ به ورسره الله خبرې نه کوي، الله به ډایرکټ خبرې کوي. ليس بينه وبين عبده ترجمان، زمونږ او د الله په منځ کې به ترجمان نه وي، ډایرکټ پوښتنه به الله زمونږ نه کوي. زه تاته دا وایم او ستاسو نه مخکې ځان ته دا وایم چې کله دا آواز وشي چې پلانې د پلانې زوی ځان دې تیار کړي الله ته مخامخ ودرېدو ته څنګه به ځم او د الله پسې څه به وړو د الله مخې ته؟ دا ټک خطا عمل به وړو؟ دا بې وخته مونځونه به وړو؟ دا معمولي غونته کې ذکر به د الله مخې ته وړو؟ دا لږ غونته کې اعمال به د الله مخې ته وړو چې د هغې پته نه لګي چې قبول شوي دي او که نه دي؟ څه به کوو په هغه ورځ؟ او بیا چې عمل نامې تقسیمېږي، الله اکبر، هغه ناشنا منظر دی چې کله عمل نامې تقسیمېږي. چاته چې عمل نامه په ښی لاس کې ورکړی شو کامیاب دی، چاته چې په ګس لاس کې ورکړی شو تباه دی. سورة الحق کې الله ناشنا منظر ذکر کړی دی، سوی الله زیر ذکر کوم. فاما من اوتی کتابه بیمینه، چاته چې عمل نامه ورکړی شي په ښی لاس باندې، الله دې موږ ته عمل نامې په ښی لاس راکړي. چې چاته عمل نامه په ښی لاس ورکړی شي، فیقول هاؤم اقرؤوا کتابیه، دې به چیرې کې دې خلکو ته به وایي راشئ وګورئ زما عمل نامه، خوشحاله به یې.